د ورو سوال کړی دی چې د بعض علما په کتابونو لیکلو باندې او په درسونو کولو باندې پیسې اخلي، دا جایز دی او کنه؟ الجواب، په اسلامی کتابونو باندې پیسې اغسته او محاضرات او درسونه کول، بیانونه کول، باغې باندې پیسې اغسته جایز دي القول الصحیح، او خصوصا په هغه وخت کې چې کله ورته د سړي ضرورت بیا خو جواز ښه زیات جوړي. او په هغې باندې دلیل عبدالله بن عباس رضی روایت دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم بعض ملګري په یو قوم باندې تیر شو، په کې یو کس بیمار و، نو دغه صحابه کرامو کې یو کس په هغه باندې دم واچو او په شرط د دې چې موږ له به د دې بیزو نه یا د دې ګډو نه څه راکې. خو بیا یو بل ته دا ووایي چې سړی روغ شو، نو دوی هغه بیزې ګډې را روانې کړې، خو په لارې دا ووایي چې دا وخته پورې به لاس نه وړو چې څو پورې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم تپوس نه کړی. نو د عباس صحابه کرام رالو، رسول صلی الله علیه وسلم ته یې وویل چې څنګه را مخامخ شو، یا رسول الله اخذ على کتاب الله اجرا، د الله په کتاب یې پیسې اخیستې. یعنې دوی په زړه کې دا اشکال چې ده خو دا دم واچو، په دم کې څه ووي؟ قرآن یې ووي، نو په قرآن یې پیسې واخیستې. پیسې مطلب یعنې هغه مزدوري واخیسته، که هغه هر پیسې و که بیزېګړې و که نور څه. نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته ان حق ما اخذتم علیه اجرا کتاب الله، د الله په کتاب باندې اجرت اخیستل د دې خو تاسو ډېر زیات حقداري چې واخلئ. د حدیث امام بخاري رحمه الله راوړی. دغه شان سهل بن سعد نه روایت دی چې یو زنانه په رسول پسې راغله، یا رسول الله ما خپل ځان تا ته بخلی دی، یعنې ما سره څه وکړه؟ واده وکړه. رسول صلی الله علیه وسلم ورته ونه کړ، وایي زما ضرورت نشته. یو کس پاسې وایي یا رسول الله زوجنیها، ما ته یې واده کړه. نو رسول صلی الله علیه وسلم هغه ته وایي صحیح ده، خو سره سره شتي ته یې دې له ورکړي، ولو خاتما من حدید، که د اوسپنې ګوتې در سره یې ورکړو. یا رسول الله ګوتې یې نشته، د اوسپنې ګوتې کجورې یې نشته، څه به وایي صادر به ورکړو، اصل یو صادر. نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته په دې به څه وکړي، که دې له دې ورکړو ته لغړ پاتې کېږي، او که تا واچوي دې ته بیا نه میلاوي، نه صادر دې ځان سره کېږي. نو بیا رسول صلی الله علیه وسلم هغه ته وایي چې قرآن څه سورتونه خو ته نه یادوي، ویا وایي کذا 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 وکذا، دومره سورتونه یاد وي. رسول الله فقد زوجتکها بما معك من القرآن، دا سورتونه به ورته ښیې. نو په دې باندې د هغوی هغه نکاح هغه وشوه. د علم دې لپاره ذکر کړو چې دا پیسې دوی اخیستې شي، خو بیا دا یاد ساتئ چې دې ځای کې د علما د دوه قسمه دي، او بیانونکي د دوه قسمه دي. یو هغه دي چې هغه اصل مقصد دین بیانولي، اصل مقصد څه دی؟ دین بیانولي. او دا وایي که په دې څه پیسې میلاو شوې، په هغې باندې زه د خپلو بچو خیال ساتم، خپل ځان خیال ساتم چې زه د الله دې دین ته فارغ یم، او د دغه پیسو د لاسه ما ته ښه طاقت میلاو شي د الله د دین د خدمت کولو، نو دې خلکو دنیا مو ګټله او آخرت یې مو ګټو. دویم قسم علما چې دا ډیر دي والعیاذ بالله، چې هغه د کتابونه لیکي او بیانونه کوي، او اولنی هدف د اول نه د هغه په زړه کې چې زه به پیسې ګټم، نو ده صرف څه وګټل؟ صرف دنیا وګټله. خو که یو سړی خلکو ته دین بیانوي او په هغې ورته څه اجرت ملاوي، او لازم بس زموږ د عوامو سره اشنا ذهن جوړ شي، یعنی پکار دی چې د مولوي صاحب موږ ته دین بیان کړي، خو دا ده چې نه د خېټه شته او نه د ښځې خېټه شته او نه د بچو شته. او دی به په سعودي عرب کې مسلسل 4 کاله مزدوري کوي، د ښځې نه لري او د مور پلار نه لري، دی خیر دی. خو دا عالم د ده خېټه نشته، د ده خواهشات نشته،
د ده بچی نشتی د ده غم خادي نشتی د ده راشه درشه نشتی دی بیماریږي نه دی ستړی کیږي نه صرف دی او دی بس دا چې کله موږ بېدینه شو زموږ په زړه کې دا سوچونه راغلل نور دینداره خلک وایي یا الله په موږ کې زموږ علما د ټولو نه غوره ساتي په دې خوشحالي ځکه چې سړی دوی ته دین بیانوي نو چې سړی د دین بیانوي دوی سره محبت ډېر کوي نو وایي چې دې څومره ښه موږ پې ښه یو موږ پې خوشحاله یو او که چېرته یو عالم کور جوړ کړي موږ به ملک کې کور یې جوړ کړو او دې که شپږ چته بنګله جوړه کړي د سود پیسې پکې ولګوي د غلا پکې ولګوي په دروغو ګټلې پکې ولګوي هېڅ خبره نه او که چېرته یو عالم غریب ځان له 2 کمرې کور جوړ کړي نو دې ټولو به ورته سترګې را دغه شي چې د څنګه کور جوړ کړو او ولې یې جوړ کړو دغه بهتان به ولګوي دغه چې هغه جمعې کې اکثر هغه دغه ورکوي روپۍ او 2 روپۍ کړسا جوړوي هغه چانده کوي دی په هغې یې جوړ کړو ستا په دې روپو خو کیلو ټماټر نه کېږي دا دروغ به پې جوړ کړي دا دلیل دی په دې باندې چې د دې علماو سره د دې خلکو محبت نشته دا ما یو پیر تاسو ته د واقع ذکر کړم او د تاریخي واقعه ده چې کله چې د انګریزان رالو استعمار چې کله دوی کو د انډیا هند باندې مخکې انډیا پاکستان د یو د برټش برطانیې حکومت نو په هغه وخت کې د پخواني چې څومره علما دي هغه په هند کې تیر شوي دي انډیا کې د هغوی کتابونه راوړل د هغوی د کتابونو سره نوم لیکلی لکه نواب صدیق حسن خان نواب پلانې نواب پلانې نوم سره نواب وي د دې هغه وخت کې په دې معاشره کې د انګریزانو د راتلو نه مخکې چې کوم مشر سړی به و مالداره به و عزتمن به و هغه به څوک و هغه به عالم نو دې انګریزانو ته دا پته ولګېدې چې بهی که دا علما داسې عزتمن یي نو دا خو زموږ خلاف به دا خلک راوچت کي به زموږ کار نه کي هله به دا مسلمانان خرابېږي چې کله موږ د دوی علما دوی ته سپک کړو هله به دوی خرابېږي ځکه چې علما به ته بیا ډېرې چغې وایي چې دا ستاسو دشمنان دي الله دا وایي الله پیغمبر دا وایي دوی نه مني بیا نو هغه ځمکې هغه مالونه چې کوم د دې علماو سره و هغه ټول ته د برطانیې حکومت هغې ته واغستو نو په معاشره کې کمزوري خلک چې په هغه ټیم کم پاتې شو هغه علما نو هغوی کم کوشش چې کړی په هغوی کې هغه څه شو کامیاب شو که ناکامیاب کامیاب شو نو په کار خدای چې موږ خپلو علماو سره ښه مرسته وکړو الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي والله اعلم وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین